عمري اسستان زنگ ورا قام کی جوڑے قام دا مشیر ہے د سکول د استادانو شپږ میاشتې چوټي ده د پښتو لیکل او لوستل دیارلس ورځې دي او هره کوڅه کې استاد دی ما او ښځې مې شروع کړې په دوه کسه دوه بیجونه ترې ووتو درېیم روان دی دوه ښځه یو ځای آغا زما د عمر ښځو لیکل او لوستل د پښتو شروع نو زه استادان چې سابت ورځ د خرو په شان ګډې ګرځي که نه نو په تندرې وله بل چا ته تور ټیکی ونښئ خو دی خپلې ښځې ته نه شي خوی دا ګوره تاسو نه که نه راځي چې تاسو نه زه پکې یم ما دا خپلې ښځه ډېرو ملکونو ته ځان سره بوتله بغیر زما نه خپل ژوند تېرولی شرتي ولې لیکلی شي لوستلی شي انګریزي هر څه ولولي که دغه نه وی نو په ما به یو هماغه سیر ځوان کړی و چې چېرته تلی چې دا یم په پشاوه یا لکه دا خوشي دی زه نه ځم نو ستا ورکوټی بچی ځي او خلکو ته یې وګوره څونه قابل دی او انګریزي وایي نو ستا دا ورکوټی د ادنا جومات ځای په شپږ میاشتې کې انګریزي زده کوي ستا دا ښځې ور نه زده کوي خو هغه ته د ښو نر چې سړی شي ستا ښځې ته نهشته نو ستا استاذۍ ستا پروفیسرۍ ستا تعلیم څه خو ته ماته وایي څه خو نه چ دی یا تا وکړ یا ونه کړو د هغې دا وجه ده که نه تل چې ورته وی په کوار کې په سن 1998 کې په هغې کې مشاعره وه مقید استاد دوی نوم موږ لاړو د شپې ډېره غټه مشاعره وه سه دېدې نه دوه درې ګاډي پېښور نه تللې وه سه چې هغه خلک په جمع راغلی ډېره درند ډوډۍ او د چا بیلډینګ یې غوښتې دوه چې بیلډینګ یا به سړی په عربو کې یا به څه وکړو ډېر د کاده جام د بیلډینګو د مارمارو هغې کې منګه وو او ډېره ډوډۍ به یا شریکه کړي یا به یې سړي کړو خو ډېره ښه ډوډۍ کړو بیا مخې ته د هغې ډاکو شړ ځای و په هغې کې ځای جوړ کړو او مشاعره وه زما خو داسې اړو چې ما ورته وایم ملګرو زه خو مات ګډ شعر په دې کې نه وایم وایي ولې نو ما ښه نه برابر خان تاسو شاعران یې نو زه خو به ور او غر برابر کړم ځان وډه شرمم وایي چې ښه ته به تقریر وکړې ما وایي ډېره ښه ده زه چې پاس یې نه خلکو ته وایي چې تاسو زموږ لیدو راغلی یې وایي او نو ما یم لیکل دی شاعران یې نو ما یې د شاعر سړی اوري که نه هسې ماما او یو پک ه ولې دې اوري نو ما یې موږ چې دغه ګاډي نه کوی شو په دې بازار کې راغلو نو څلور دوکانه دي د چرګانو یا ماری کوم مرو داسې لیکو نو مې تاسو دا چرګ والا دا کیسې نه شي چې د خپلې نورسئ په دې سړک کې راکوئ چې دا چرګان د لکنو سړی دي که د ډیلي سړی دي که د لنډن سړی دي خو په موږ یې خرڅ نه مارې کو مرغ داسې دی وروره او خلکو وخندل دا لکه وي د کاشپري او ځای شی لیدل دی لکه ما دغه دی دغه دی موږ کوشو ګاډو نه یو داد وي یو پکې جوړ ناستو که نه شی اصلی کې دا دی وروره که قام جوړی ته د قام حق جوړې غواړې نو لاړ به قام جوړې ته به ګوره ته چې سپۍ له ټرینینګ ور نه کوې نو داس به څه وکړي نو ته لاول دا سپۍ جوړ کړه دی پوه کړه ځکه ویمه چې بجلۍ ګرانه ده نو د خپل کور خلک راپورې هم خاندي دلته خو هغه شی اورېده او نو وی چې ته خو په دې کوې چې په یو نیمه روپۍ جوړو ما وایي زه اوس وملیم وایي دا موږ له په شل پنځه شه کې نو ما یې دغې جړه رسلی نه وم نه یو به کوی دا سړی دوی پاکستان دی پته یې نه دي که غلی شه ته څه کوې دا زه پیرې ځان وژنم د شپې راپسې راځي بیا یې نه وژنې نه پاکستان څه دی
ګوره ستا کان دی د مرمرو غر ستا دی ځمکه ستا ده مالک ته یې مزدوران پکې ستا کلیوال دي کمرې په ډزو کې یا په ویستو کې ستا کلیوال به مري بیا چې ټرک راخېږي وایي نه ټرک هم ستا دی د کلیوال دی ډریور هم ستا دی که دا ګاډی په لارې د درنوالي او درنج د وجې نه اکسیډنټ کوي مري نو ستا خلک مري خو دا ګټه به ته پنجاب ته رسې مرمر به تلې چې پسې غوچو نو ستا دومره چار کېږي چې ماما دا کارخانه او ته دلته ور نه لګې ها غدارې کارخانې خبره دې وکړه نه دا دکه دغه پاکستان ولانه ډېره زمونږ غوندې سړي وګورئ چې هغه پښتین دا دی مرګل دا دی خو چې بیا ډېر خلک خو دغه دی چې خدای مې زیر یان کړی وم او د هغې وجه څه وه چې هسې هم زه داسې یم او ادې دې زما دپاره وروسته ما ته پته ولګي خدای له به ځم دا خو هغو بیا وزارت وکړو که نه زه پړه کې د بل شانتې وم زه چې لاړم نه زه خو یو د پټوان نه تنګ شو که ښځې بیا په نر بیا یو ما بیا په ښه په نره اعلان وکړو هغه ځای لاړم چې څوک وباسې راځئ بیا چې موږ کېناستو نو سید مسعود ډاکټر صاحب یو لوی سړی دی زه د هغه نه ډېر متاثره یم ما هغه په دې سی پی کې ډېره خرړه وکړه هغه وکړه زه خو جواسې کچواړه یم خو لکه موږ یو ډېره خواري وکړه ډېر دغه یې وکړو هېڅوک زما خواړه نه راغلی موږ د حسن اقبال سره وزیر سره چې کومه کشتي کړې ده موږ د نواز شریف صاحب سره چې کومه کشتي کړې ده چې وزیر اعظم پرېږده پوله ته اسپیډیګي دا پکې موږ کله حساب کړو موږ د هغه نه څه غوښته چې ماما زه راغلی یم اسلام آباد ته ما د پیسې ده نوکری ده خو موږ دا شیان وړو چې سی پیک ته هغه راښکاره کړه په دې نیټ کې بیا ډېر خلک یې چلی په نیشترهار کې د چین سفیر ناست دی دا وزیران دي ټول ناست دي پرویز خټک ناست دی روغانی ډیپټي سپیکر و هغه جانې هغه ناست دی دا اوس چې دا شاه فرمان دی که څه خو لکه دغه ټول ناست وو اما وویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله که د ما برخه په سی پیک کې تاسو را نه کړه نو دا سی پیک د ګلګیت نه روانه د ګوادره پورې زما د کور په غولي کې وي سفیر صاحب دا به ما کټ کړی هغه پسې مګر دې ما ته غټ وکړو او انجام ته یې جوړ یم نو هغې اخوا چې هغې ته هر څه ویلي اوس دغه زما په مخ کې نه دي ویلي خو ګیپې ډېر بد ګڼلي وو د ما نه ټول خفه شو ما زه په خبره اوس هم کلک یم د یو سړی زما خوا له راغی یو سینګل مین ما به کوي نو خو دی به وایي که نه نو که راکاږي او که چېل کوي چې دی به راکاږي نو هغه که ګټه وکړه ګټه ده دا زموږ شی نه دی دا څه دی د سوزو د پلار دی دا دې خان سره زما مشته ده زه چې موږ چې هر سړی ته لاړو پښتین صاحب وایي چې تاسو راشئ چې لاړم نو موږ چې په کورسو کېناستو او په کورسوار سړی ما ځان نه انګاره کړه چې څوک په یوګه کېنه څوک په بل کې وباسې دي نو چې ما ته د تقریر وینا وشوه نو زه له خفه شوم پړه کې چې دا ناست خلک له ما دا ملګري خو ټول زمانه پوه دي ډېر نو دي بیا نوې زمانه به وروسته کوي خو خیر نو هغې ته هغه اندرپایي کې یخې وه نو هغه اوږده وه داسې نه وه داسې یخې وه نو دغه کېده اشی ډېر زنګ وو نو زه چې پاسې نه هغه جنکو له دي خدای ورکې وه هلکانو به چې زما نه پوه چاپېره شي ما یې څه کوی د تاخلې جو ما یې زه ختی شوم
او دا غو په پاره میزان نار کو چې اوس خو می ویل چې خطر شم ماشه درنجې درې را ما لاس هم نه لګو زه ما یا با تاسو یې به بچی خیر خو بره وخت نو چې اوس زما دا پاره دومره غټ خلک چې مسعود ډاکټر سه په کوم دی سه زالم واغه پاتې کې نه زبال ته سه مو مسلمان ترنتې جوه سه با ماما او جو دا په دې به دا به تقریر دا به غوښته دا به د یو قن ترجماني پرې خو وګوره چې په هغه سابه جلسه ده که په هغې دې سړی شته چې چغې نه وباسي او څادر نه ګذاري او ټوپۍ په پورته نه ګذاري او خدای له به ځم دغه سړي نوم نه راځي هغه یرې واغست زه خپله خبره کوم او ما کوزی که د خلکو مرسته زما سرنی نه څه نه وشوي خو هغو به ما به ما یې راکوي راکوي تیم راکوي کېنې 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 ځک مه جوړو ویمه ویمه هغه مانې یاره راغله ولې هغه خبرې داسې دي چې ته ارنې ته دا وې چې لا اله الا الله محمد رسول الله که خپله جغرافیا در کوم خو هغه هر څه نوم ورکولی چې بازې دې یو پلانې دې ما یې نه ته ما نه منې زه تا نه منې نه کېسې د جیل خبره هلته ما وکړه چې ما دې خلکو ته پته ولګړو چې ما خاماران د غاړې ته وکړه او څه چرما کوي څه یې چیچل څه یې دردونه ما یارې په موږ خو غرونه داسې نه پروا ونه ته به قام له مورال ورکې کرج ورکې چې دې ګولۍ ته ځان جوړ کړي ته چې دی زړور نه کې مزه په خپله مزه دیومه بیا ولې دی به د ډز نه مخکې رسویږي نه خپکۍ به دی هم شرمې به دی هم او مخه یې خفګان هم شرمېده خو مقصد به ونه او د دې لپاره طالبه ټرېننګ پکاري اوس چې بیا په پېښور کې پروګرام و ته په خدای له به ځم خدای پاک جل جلاله له چې لکه زه جوړوم نه وم مرګلو ته مې هم ویل هغې موټر دلته راوست او غریبانان راغلو ما هغه یو ته خبره وکړه یو ته دوی کېډ وکړو یاره ما یې ځم به اوس ولې ځم چې هغه هم دې ته جوړ شو چې که د کار نه یې نو مزه که نه ما یې ځمه پخېږه پله ما یې اوس په خلکو چې ویارې نو زما یېرېده ما هغه زه خو هسې هم کمزوری سړی ما خو زه چې څوک نه غم کوم هغه به حوصله خرابه کړي ځو خدای یو دی که زه سټیج ته کنټینر ایښې پېښور کې دوه درې ځای مونږ وزغلولو که نه هغه سفیر ساینس کاډ چې دی هغې هغې نه وزغلو بل ځای دوه درې ځای وهلو پولیسو بیا هوشار ځای نورمال نه راځي خو آبادي پکې نه وه شګې او خاورې وې پکې او د سوا هغه دسې د دې ملکن په شان غار ځای دی که نه اسفات پر چلا دی پا هایوی دی که موٹر بی داخلی در لند دی برا دی آغا زیو آغا پا خواد من چا گیت لکا پلو گرن زیشو که نا نو خات کنٹینر رو ما نمرگر تا بس کلو ما ادلا گوا دی که خبری خو کنٹینر دا که ویچی دی راوڑ که داو یار ما ایزو خو پا دی نیما پا ایزو خو چلا دا ما دا کنٹینر رو دا ما پا مخی نی راوڑه او سنا دی بلی گیا و اغا دغی لگول تیا خلق و سرم نما ما وی منگ چی لارو دیر وقتی و نما دی مرگور تیر بی مرگوری چر تکینون تو و دغی تال سو گور چو وسکی ما وی نا زو اغا سنا بی بی نمائی ولی دا التی زو
هغه وی چې دغه دی دا ما یوه وخت کې څه به کوو لکه که نه نو چې ګرځو نو خپې خو به دغه اوس بل دا جي ده کېناست دا دا چې یو په شګو کېناست یا په دغه که نه نو موږ باور خو هغې سره سبا مو کو هغه پاک کنټینر مې واصل وي هغې ورته خو نه کوله چې داسې کوي داسې کوي هغې سره سبا مو شو بیا نو خدای یو دی که زه دغه ته ختم څه دی کنټینر ته خو هغو د برې نه ولیدم موږ داسې چاپېره چلېدو که نه هغو ته نه که اشنا ملګري چې په خیر چا ته وویل دا وویل سواد سواله په کې سینګ کوي داسې که نه دا مې ملګرو ته وویل نو چې موږ داسې روان وو که نه لکه زه په دغه وخت کې په دې نه یم پوه چې موږ د کنټینر سره روان یو نو ما ته لاندې سړو یو دوه درې وویل که نه لکه ماما یې لکه ماما هغې ته داسې اندرپایه وه چې بره نه رسېده راباند سره نری وړه بیا به څلور پنځه را ښکودې بره نه شي خطې ما ورته داسې دغه کړو چې زه خو هسې هم داسې ار نه دی او په دې نه شم خطې خیر خو لکه هلکان راپسې را کوي شو او څه لاندې هغه ورسېدو وله بره هغه خدای وو چې په درې کسه را ښکلم کسې چلې وکړو خو لکه لاړم که نه زما مطلب دا دی چې ګوره یو دروغ نه یو چې ته غټو زوی لاندې داسې دې نه کمزورتیا نه ګوره زه یمه کمزورې یم یارېږم خفه کېږم مه ځه اوس ما داسه منظور د لوغ پولې نه واچولې چې زه یې راښکودمه تلیفون ښه یو ته راځه هلکه جوړ نه یم خو بل غوسې زه په شانګله کې مې کار کاوه خپل کار له ځان دا لیکنو او ټلیفون نه شو دی چې موږ خو سبا ماسخوتن سا ځای ته ما زه په شانګله کې یمه ویکند به کو ما تاسو راځئ ما نه کار نیمګړی پرې وه سبا دا که نه روغه بانه راسره نه وه چې زه خو بهر یم شانګله کې یمه او ځې کار دی دغه نه هغه کار مې نیمګړی پرېښود ولاړ زما مطلب دا دی که نه چې د کان د جوړولو یو څو خبرې دي لکه اوس ته زما دا تپوس کوې چې ماما تاسو منظور څه غواړې او ته څه غواړې نو زه خو به ځان در نه دا خلاص کړم چې زه هغه څه غواړم چې منظور غواړې ځکه زما امام خو هغه دی خو له ما نه به ته تپوس نه کوې چې ماما ته څه غواړې یا هغه موږ هېڅ نه غواړو زمونږ یو دوه درې خبرې دي دا نور خو بیا موږ شعرونه په کې واچوه دا چې دا خلک زړه غټ شي که نه خبرې خو په درې یو دا چې موږ ولې وجلې کېږي ما په هغې کې ولیکه تا کتلی چې د کشمیر سړی نه دادېږي.